Și după cine îi poate bea bă, da, păi să la vezi. Pătrule, pe părul ta, Hoze, ești și că nu se-a plăzat o zahat ca un, și da de mula ilahi, lui Ali Medin, Şeyhul Quran wal Hadith, Mawlana Manulafiak, Marhum, și aga sahab ca emenieda, ca băcaida, da-i sahabic nazim da, da-i mula ca Islamabad, wafat ce la jalaiu, Mufti Shakur Sahab, o Sheikh Anwar Sahab, o de Petroleum Minister, iga mula de ek tahrik na, kasan hosti unor tol tahrik da faisala kade wa che Maulana Azhar Ali Sahab de alta larsi, o muzakirat de uki, alta dada salur din zarwa de tere di, usara dai parab tema ne o tarafir tema kore murabta wa sara, no e do, am musta an aftal alta che kum mutala eu, او البته وفد پټرولیم منیسټر سره ملاو سلیو هغه چې کوم پراګرس و البته چې کوم څه کار گزاري و هغه ته بیان اولا څه شي کول چې البته دوی څه کړی و هغه ته بیان اولا نو دا هغه موږ چې دا وضاحت تا دا غره پښتنو مې ته نو اصل طریقه دا دا چې چا څه تفوزات دي یا چا پاروزات دي یا څه خبره ای موږ دا تشر پر میدان نه چیږي نو خبره به ته بیا بیا بزو بیا برازو بیا بزو بیا برازو چې یو کس ته په میدان چې نه چا وایي چې دا خسرې کوم طرفه داری وکړه نو دا فیصله موږ کړې دي او دا به باقاعده موږ ته افیشل ډاکومنټ په صورت چې ملاوېږي یو دفتري سرکاري دستاویز په شکل چې به ملاوېږي او دا کمیټه چې د نیر او د ستجوري رول دغه مانیټرینګ به کوي دا به موږ ته باقاعده افیشل لیټر به کېږي نوټیفیکیشن به کېږي بیتنای و مروت کم دی بیا چه چون کچه شامیلی موش نه کچه شامیلی رو دابا کم فیصله کهی چه چون کچه شامیلی او دینا بعد دا سندرا چه معمولی چیر تا پدغه معایدی چه پدغه فیصله چه چیر تا یوی زری و رفق رازی دا کمونا ببیا پا میدان اولادی زور سے اسسٹنٹ کمشنر سے اپ بچے بیمار ہے دا کریٹیکل ہے بچے دا نو اگر دا گزارش کہیں چھ مات تا سو جڑ نظر آ گو کو بچے دا بچے گورا دا لخت جگری نو زو مائک تو ور کاں چھ دے